السلام عليكم، حبو من اوان دوستانو زرین گل تاسو ته مخاطب یم. دا زما یوټیوب چینل دی زرین گل رباب. ما سره ډېر خوږ ورور میرا سره ناست دی ابراهیم، ډېره ښایسته وینا کوي. او نن دا تاسو او دا ابراهیم واورې ډېر په مینه انشاءالله. مینه والو چینل ضرور سبسکرایب کړئ.